السلام علیکم خوږو دوستانو، ښه راغلاست. امید لرم چې ټول به روغ جوړ وي. خوږو دوستانو، که چیرته تاسو غواړئ چې په خپل موبایل یا سمارټ فون کې له یو نه زیاتې فیسبوک آیډیانې، ټیک ټاک آیډي، همدارنګې انسټاګرام آیډي استعمال کړئ، مطلب خوږو دوستانو، که چیرته تاسو په خپل موبایل کې غواړئ چې د فیسبوک اپلیکیشن نه د یو نه زیاتې انسټال کړئ، لسګونه انسټال کړئ، ټیک ټاک اپلیکیشن د یو نه زیات وکاروئ، مسینجر د یو نه زیاتې وکاروئ، لسګونه وکاروئ، مطلب پنځه شپږته، هر څومره چې تاسو غواړئ. آیا خوږو دوستانو داسې کوم ټریک شته دی چې مونږه په یو ټایم کې په خپل موبایل کې لسګونو آیډیانو نه کار واخلو؟ بالکل شته دی خوږو دوستانو. په دې ویډیو کې زه مکمله طریقه تاسو سره شریکوم. ویډیو مه سکیپ کوئ، ویډیو تر اخره پورې وګورئ. نور نو ستاسو وخت نه نیسم، خوږو دوستانو ورځم د موبایل سکرین ته او هلته ټوله طریقه تاسو سره شریکوم. دوستانو، د دې لپاره چې تاسو په خپل موبایل کې یو اپلیکیشن سو ځلې انسټال کړئ، دې لپاره به تاسو سمپلی راشئ خپل د موبایل پلی سټور ته. لکه زه دلته راځم خوږو دوستانو، پلی سټور زما سره راخلاص شو. له دې نه وروسته به خوږو دوستانو تاسو راشئ سرچ ته. دلته به خوږو دوستانو تاسو په سرچ کې ټایپ کی پی اے آر اے ڈبل ایل ای ایل پارالل، دې نه وروسته به تاسو سرچ کړئ. سرچ کې وګوري خوږو دوستانو، تاسو ته ډېرې زیاتې اپلیکیشن راځي، خو تاسو به کوشش وکړئ خوږو دوستانو چې دغه یو اپلیکیشن د ځان لپاره را ډاونلوډ کړئ، کوم چې ما تاسو ته په نښه کې. دغه اپلیکیشن هم چې کله خوږو دوستانو را ډاونلوډ کړئ، بیا به را اوپن کړئ، را خلاص به کړئ. زما سره تیار انسټال دی، زه به راشم خوږو دوستانو او له دې برخې نه به داسې را خلاص کړم. د دې د استعمال طریقه ډېره زیاته آسانه ده. دلته وګورئ خوږو دوستانو، دا یو اپلیکیشن سپیشل د سوشل پروګرامونو لپاره دی، لکه واټساپ، فیسبوک، مسینجر. که چیرته تاسو وغواړئ چې دغه پروګرامونه په خپل موبایل کې د یو نه زیات استعمال کړئ، ډیر سمپل، تاسو به راشئ دغه ځای کې به د جمع نشان باندې کلیک واخلئ. خوږو دوستانو، دلته کې زموږ سره د ټولو اپلیکیشنو لیست راغی، لکه زموږ سره واټساپ، فیسبوک، هر څه. کوم اپلیکیشن چې خوږو دوستانو تاسو غواړئ چې هغه بیا بیا ځلې استعمال کړئ یا بیلې بیلې آیډیانې پکې لاګین کړئ، تاسو به ډېر سمپل راشئ او دغه برخه کې د اډ باندې به داسې کلیک واخلئ. لکه وګورئ خوږو دوستانو، واټساپ دلته کې زما سره اډ شو. خوږو دوستانو، لکه زه غواړم چې بیا واټساپ دلته راولم، نو ګورئ بیا هم د جمع نشان باندې داسې کلیک اخلم او دلته کې دا داسې اډ کوم. نو خوږو دوستانو، سمپلی یو کلیک به تاسو واخلئ او اپلیکیشن به تاسو سره هلته کې اډ کیږي. لکه زه بیا غواړم چې فیسبوک زما سره راشي. نو خوږو دوستانو، په دغه طریقه باندې تاسو کولی شئ چې په یو ټایم کې لسګونه اپلیکیشنې په خپل موبایل کې وکاروئ او په هر یو کې خپل آی ډی لاګین کړئ. امید لرم خوږو دوستانو چې له دې ویډیو نه به هم څه زده کړي وي. ویډیو مخکې د خپل ملګرو سره ضرور شریکه کړئ. ښه وخت، الله پامان.